السلام علیکم دوستانو. نن د جواسا کتلی سي او د دماسې فرق درته ښکاروم چې دې دواړو کې څه فرق ده او دا دواړه څه ګټې لري. هغه ملګري خویندې ورونه ماشومان چې ستړي سوي میکروبي مرضونه یې حتی کې د وینې سرطانه پورې او یا د سرطان اول سټیج وي یا تر دوم سټیجه پورې مې دې تاسو استعمال کولی سئ. نو دې نه علاوه چې چا شکر وي تور زیړی وي د هغه لپاره یعنې کې جوانسا سره کم تاسو استعمالوی سي او دې ته وایي چې دماسا د دماسې سره کم تاسو استعمال کوی سي او دې سره کم پیژندن تاسو کولی سي چې دماسا کومه یوه ده او جوانسا. عموما ډېر ملګري دا کتلی سي تور زیړي ته هم دا بوټی کار ورکوي په دې کې غلطیږي صحیح پوهېږي نه چې دې دواړو کوم بوټ دې ته اوس دماسا وایي. دا وړکی ګوره سپین ګل لري بعض اوقات او ازغي سره یو ډکې غونې پاڼه دې خواته یو دې شکل کې صحیح ده. دې فایدې چې ولې حیرانه بس انشاءالله دې ته اوس دماسا وایي په انګلیسي کې ورته فیګونیا وایي صحیح ده. او دې ته جواسا وایي. دا غټ ازغي هم لري غټې پاڼې دا دواړه یعنې کې یو خاندان نه دې تعلق دی خو صرف اور صرف 19 فرق ده دیو کې دې ته جواسا وایي. دا اوس جواسا ده. دا هم د وینې میکروبات ختموي. څومره چې میکروبي مرضونه دي لکه تور زیړی مثانې میکروب جګر میکروب په وینه کې میکروب یا هغه خویندې ورونه چې ماشومان نه کیږي او مثانې میکروبات یا هغه خویندې چې ماشومان مړه کیږي پیدا سي مړه کیږي 3 میاشتو 4 میاشتو هغه خویندې هم دا استعمالولی سي. اول به دا راواخلئ دا دماسا بیخ نه به راوباسئ. اوس سیزن ده سوري ته به یې وچ کړئ دوړونه به یې پاک کړئ. دا هم چې وچ کړو تقریبا 200 ګرامه. بیا به دا راواخلئ جوانسا. دا هم اوس سیزن ده. دا مې کتلی چې دا ما راشکولي دي د تاسو لپاره دا باید وپېژنئ. دا به هم راواخلئ سوري ته به یې وچ کړئ چې وچ هم که 100 ګرامه یعنې کې دا جوانسا اور 200 ګرامه دا دماسا. دا دواړه پوډر کې د وړو په شان د ګرینډر مشین باندې یا په چټو کې سره کمې تاسو پوډر کوئ خو داسې پوډر به ترې جوړوئ لکه د وړو په شانتې. بیا هغه نه بعد دا تاسو پوډر کړئ یو ډبي کې به یې واچوئ چې وچ سي. دې نه به تقریبا داسې وایي 1 نه تر 2 ګرامه 1 ګرام یعنې کافي شافي ده د نخود قدر ته یا 2 نخودو قدر ته سهار و ماښام په نهاره 1 ګیلاس او تازه اوبو سره دې افادیت ورته ښیم. هغه ورونه چې په وینه کې همه قسم میکروب لري یا ټیسټ کوي تور زیړی وي د هغه لپاره دا کار کوي. یا چا په جسم کې زیړی بالکل ختمیږي نه 3 میاشتو پورې دې استعمال وکړئ زیړی دا ختموي. دې نه علاوه شکر چې د چا نه کنټرول کېږي شکر لپاره یې دې تاسو دواړه استعمال کولی سئ. دې نه علاوه تاسو خدا نه خاسته اونډ ګاونډ کې سرطان وي عموما چې کومې خویندې هغه په مثال سینه کې سرطان لري د هغه لپاره مې دې تاسو استعمال کولی سئ. ولې دا دواړه میکروب کش بوټي دي. دا وینه پاکوي. څومره چې فاسد ماده وي جسم نه اخراج نه کوي نو دا یې تش درار د لارې وباسي جسم نه. دا وګورئ بیا یې ورې وپېژنئ دا بوټي دا دماسا دې ته وایي دا وړکې غوندې بوټي او دا جوانسا ده صحیح سو. نو دا څومره چې ملګري یا شکر زخمونه یې نښه کېږي انشاءالله د الله په فضل دا جوړه کړئ. بې پیسو ده کتلی دا راشنه سوې ده دا نن سبا سیزن ده. دا باید واخلئ او جوړې پوډرې کې کېږدئ. دې نه علاوه چا په ستوني کې چې غوټې وي ښه تایراید چې ورته وایي د هغه غوټو لپاره 1 ګرام سهار و ماښام چې دا دواړه پوډر کوي استعمال یې کوي که د الله په فضل دې سره به صحت شفای درته. او عموما نن سبا چې کوم ورونه خویندې وینې سستي غوندې کاهلي غوندې جسم یې کار نه کوي بالکل سست غوندې هغه تور زیړی جګر په میکروبي عمل کې روان وي نو هغه کسان چې سستي جسم کوي یا یې غواړي چې د ما په جسم کې یو رقم میکروب هم ونوسي او بل هغه غټ علایم دي چې تش درار کوي او د زنګو په شانتي یا د وینو په شانتي بوی کوي هغه کسانو ته دا ډیره ګټه او فایده لري په دې چې کله تش درار د زنګو په شانتي وي هلته د انسان په جسم کې میکروبات حد نه زیات وي. دوستانو ما هره ویډیو تاسو لپاره تاسو ګټه تر واخلئ او داسې بوټي چې تاسو په اونډ ګاونډ کې تاسو مخې ته تاسو پرې نه پوهېږئ او داسې افادیت فایدې لري چې په زراو روپۍ خرچ کړئ د دې 2 بوټو قدر ته یعنې کې دوای نه کار نه کوي. دا تاسو ته ما ښودلي باید وپېژنئ. دا کتلی سي دا دې شکل کې بوټي دي ښه